یار سمت خلیل صاحب مازیګری هم په تیرې دوه دی د عرب او عجمو په کمپیریزن تاسو سره لیکل کړي دي سمو په خدای چې مینوالو ته مونږ ته ډالۍ کړي ډېره مهرباني ګران صاحب جان ولې نه دا یو غزل زما دې کتاب کې سوای کافر کیږو کې راغلی دی د عرب او د عجمو ما یو کریټیکل انالیسس کړو د مینوالو ډېر خوښ شو دا به دې ته ډالۍ کړم نو ارشاد ارشاد مهرباني وی ربا پویشا په خبرو زما جبه کې لکنت ته ربا پویشا په خبرو زما جبه کې لکنت ته عربي بادشاہ د ګرانا سنیم ګړې عبادت عبادت ته زبردست او یو پښتون منازل کړي چې نبی زما د کامه خو په دې هم خبر خیم ستا په هر څه کې حکمت ته زبردست ربا نی او خیر بیا دومره خو کې دې شو چې جنت جبه پښتو وي خیر بیا دومره خو کې دې شو چې جنت جبه پښتو وي هر پښتون به جنتی وو دا خبر ګور حقیقت ته زبردست ہے زبردست ہے مہربانی او عربی ملت د تیلو سپکامونه ورتخکاری عربی ملت د تیلو سپکامونه ورتخکاری مسلمان پکې بے خورا د کدل ته بادشاہت ته او عربی لا رور زنیم ټول یهود هنوت پیګران دی عربی لا رور زنیم ټول یهود هنوت پیګران دی مسلمان بدن یو چرتا حس خوش زلالت ته زبردست ہے مہربانی زبردست او یو جبات ته پیدا کړه چې ملت ټول انسان شي یو وجبه ته پیدا کړه چې ملت ټول انسان شي بیا به دا خون رزي بنشي فرقی جنگ ټول د بدت ته زبردست دی ډیر زبردست مهرباني جی او حج عمره لا ګوره زما خپل مینا ورته خایم حج عمره لا ګوره زما خپل مینا ورته خایم درانه بیا هم اجم نشو سکم زو هي قیمت ته زبردست دی ډیر زبردست مهرباني جی وی حج عمره لا ګوره زما خپل مینا ورته خایم درانه بیا هم اجم نشو سکم زو هي قیمت ته او یو غلام کپیل ورکا دا د نوی دور سندری زبردست یو غلام کپیل ورکا دا د نوی دور سندری هر عجم ابن غلام دی زکه د غریب حجت دی ډیرالا ډیرالا مهرباني مهرباني او ای پختونا خان توایا زبتاله مزدوری کړم ای پختونا خان توایا زبتاله مزدوری کړم خپل خور خپل اختیار وی د کسوره غټ عزت دی زبردست دی یو زل بیا مهرباني وی ای پختونا خان توایا زبتاله مزدوری کړم اے پختونا خان توایا زبتاله مزدوری کړم خپل خورا خپل اختیار وی د کسوم رغټ عزت ته او ډیر باندې او یو شیطان قومیت نشته دا پختون چرته کې دی شي یو شیطان قومیت نشته دا پختون چرته کې دی شي دا راغله د عربو اولاد کی صداقت ته زبردست زبردست او خیره شیر دې مختره چې وی غایتانه ګلمنیم چې سمد ز جمیع واه زبردست زبردست واه مهرباني یختای ته نه ګلمنیم چې سمد ز جمیم رنگ او نسل چې بنیاد او بیا خو کفر غټ نعمت ته زبردست رنگ او نسل چې بنیاد او بیا خو کفر غټ نعمت ته بیا خو کفر غټ نعمت زبردست